بأنفي مداغی دخپل کسبو چا بزان سر لگی جساس ابو لگی جساس چاگه دی چونی بتایوا چونه دی خرسولا چا بزان سر لگی خصاف چاگه با پیزار جوڑو سپلای بودان دی جوڑو چنیاری دی کولا او بلی دی فخر کو زان سر لگی خصاف چا بزان سر لگی الحلوائی چاگه با حلوا جوڑکا ناغا دی خرسولا نظام بیرس کے حلالت بیٹھو طالبان تا بے سبق ہوگی اخبر کسب دیکھو دا کلچ دیوبند نا طالب فارغ شنوغی دریش و دی جوڑے کروی یہ دو ٹیلرائی چل دیکھو دویمہ دی صابون سازائی چه صابون بسنگ جوڑے او درما طب واد علمی طب مثلا چې اوس دا د افتا کورس دی مفتی تی جوړ کې هغه دی جوړ کې مفتی شي نو الله مصیبت شي مفتی یا چې مفتی دا مولا عبدالمومن لیکلی المفتی یا چې مفتی مجلسی خلی نوازی نوغوی نوغوی بچه طالب فارغ شه متاسو به زاړه علماء دیوبند سوره چیو یا به ټیلرانو کپڑے دی جوړوي یا به صابون جوړو لکه قاضي شمس الدین رحمت الله علیه دا صابون فیکټری صابون سازی به کولا یا به هغه د علم طب زده کړو د طبيبان به حکیمان به علم طب ختم زکه شو شراب ملیان و لاس لراغے نمولاه بنیتی الا من شاء اللہ آغا چاہتا سشے نخل کنا نو نسخه بے چاہتا نخیلا دا نسخه بے چاہتا مخیاو نو نسخه بے نخیلا نو ڈاکٹر وائی ترکیو کرا آغا مخی نرن او طبیبان بشار آلن لیکن دل خو علمی طب خو نکنا نو آغا ختم شو او دا ناغمه طبیبانو اکثر شیخ القرآنم اول پزیده که و علمی طب دکان کرو شیخ القرآنو یو ورسر بل مرگرو یرد شیخ القرآنو لرم او شربت بزوری جورو مرانگی پکیواچو اما داولی بیرو دا بیا گتا نکیو نو دا چې پکې واچه نو لږ ګټه کوي ماشاءالله دا خو به یو سړي ته حکیم علم د شربت بزوري ښیلی ته به د شربت رنګ ورکړي نو دا خو ظلم دی نه نو بیا ګټه نه کوي چې ګټه نه کوي دوکان تا ته پاتې وي زه نه کوم پرې مې خو هغه دا منډه یو وخت کې په کرایه کړې وه بیا می پریخودا چه دیکی با ٹیکس دی دغه سه کاربارونو شیخ القرآن دا کوله زمونږ شیخ القرآن دا شوکو چاگوی طالب دی خپل سه کسب زدگی خواه تا خود دیر مراحیلو اگر وقت که شرکو بدعاتو زورگیو نو اگر یو پورا یو قدم آغسته نو دیر من تا پاتی شنو نوز من دا اراده کرده انشاءاللہ مثلا جوانا پینزک اسمونه مخی مارویلی دی چه دا افتر نوستو دا انشاءاللہ دی پروگرام زبرا بروما نو دغه سی ورسره سکال با انشاءاللہ منگا پو پنپیر کے دور حدیث و علاو تا او کنو طالبان پا کی شرکی گی نوما دا علمی طب و پیرک شروع کرو رب آفتا کی یو یادوار دری سبقی نوچه کال پی روکی گی نو دا علمی طب ومزده کری ورسای زاندر بیا کئی تبیدی صدران کال نده خود یو کسب خود ازدهی کنا بیا زمان اراده انشاءاللہ نورم دا سلائی مشینان داوی چل چه مشین خراب شی جوڑه دو سنگا اور آگه بسط ترگیه زیاد نزیاد یدری میاش که چل دکی ایسا گران کار نده او چه سره ازده کهیه
نو زه خپل کسبي ورسره درس به هم کوي او کسب به هم خپل کوي او رزق حلال به ګټي. نو داود علیه السلام وی الله ما ته کسب وښایه. نو الله ورته کسب وښود